جی ګرانو قدر من اوریدونکو د اوزه ټی وی له خوا تاسو په خدمت کې حاضر یم. د خپل کلام یو څو شعرونه در سره شرکوم. خو دا تاسو ته یاد وی چې زه ودود نومانی تاسو ته مخاطب یم. د نظم عنوان دی د یتیم ماشوم ارمان. د اختر ورځ ده خلکو نوې جامې واخستلې. د اختر ورځ د خلکو نوې جامې واخستلې. چاته پلار سینډل چاته سپلی راوړي چاته پیزوان چاته نتکی راوړي. د چا په غاړه کې امیل زنګېده د چا په غوږو کې والی زنګېدې. زما هم ارمان چې نوې جامې واغوندم هم سینډل واچوم هم پیزار واچوم. هم مې د پوزې د پیزوان ارمان دی هم مې د غوږو د والو ارمان دی. خو چې د اختر د خوشحالو ورځ شوه نو خپل انځور ته یې په دغه ارمان په تور سکاره باندې والی جوړې کړې. ډېر یې په مینه په سیالۍ جوړې کړې. ډېر یې په مینه په سیالۍ جوړې کړې. یو بل کلام دی یو عبد بای دا زما د کالج د دور کلام دی. د قدرمنو اورېدونکو لیدونکو نه ډېره زیاته بخښنه پرې غواړم ځکه چې د کالج زمانه وه رنګیني وه ژوندو الکانه وه ژوند د سوټکو افسانه وه زه پې نه پوهېدم. ژوند د سوټکو افسانه وه زه پې نه پوهېدم. ژوند د غمونو یو کیسه وه زه پې نه پوهېدم. چا کولیک د ګل په پاڼه چا ازغي شو کول. چا کولیک د ګل په پاڼه چا ازغي شو کول. څه عجیبه شان معامله وه زه پې نه پوهېدم. چا میخانه کې سر وهه څوک په خندا ګرځېدل. چا میخانه کې سر وهه څوک په خندا ګرځېدل. ډک د میخورو میخانه وه زه پې نه پوهېدم. مای سارلی کګلیچونه د ګودر د لارې. مای سارلی کګلیچونه د ګودر د لارې. خو د ګودر لاره اوږده وه زه پې نه پوهېدم. چې د بڼو لاندې د سترګو پاړخونو کتل. چې د بڼو لاندې د سترګو پاړخونو کتل. خبرې نه وې اشاره وه زه پې نه پوهېدم. او نن یې شراب د شباب څخلي د شونډو په جام. نن یې شراب د شباب څخلي د شونډو په جام. هم د جانان ژبه لمده وه زه پې نه پوهېدم. کمان باڼه خماري سترګې او جمال د رخسار. کمان باڼه خماري سترګې او جمال د رخسار. د قدرت لویه کرشمه وه زه پې نه پوهېدم. د ګودر غاړه وه منګی وو او شړنګار د پیزیب. څه عجیبه شان نظاره وه زه پې نه پوهېدم. اخري شعر دی چې نو مانه ته که مسافر یې د الفت د لارې. نو مانه ته که مسافر یې د الفت د لارې. ام د سورزو میلمنه وه زه پې نه پوهېدم. ډېره زیاته مننه کوم د دوزې ټي وي او د عبد جان دوزې چې مالی د خپلو قدرمنو لیدونکو ته چې کوم دی د مخامخ کېدو مقرر کړه. یو جان مننه.